سلام علیکم ملګرو جنید خان ما سنگه بچتا سول پته لګی ټوله سوشل میډیا ډکره چې په دوت شاه باندې حمله شوې ده په آی سی یو کې پروت دی هاسپټل کې پروت دی حواله سره ډیر زیات سوشل ورکر ویډیو جوړی کړی چې څنګه زه خدا سي ویډیو نه جوړم زما دا سي ټاپک نی زما دا سي ټاپک ویچې کې سس دګړه ویسه سبق وی پکې چې څنګه دی کې دی ټاپک کې د دوت شاه دی واقعیا کې زموږ د پاره سره سبق ته سیبرت ته ویډیو مکمل وګوري ډیر زیات سوشل ورکر په دی باندې ویډیو جوړه کپې جنو والا یوټیوبر باندې د یوټیوبر چې سمره هم دی د دوت شاه په دی واقعیا باندې یو یوټیوبر یو په جنو والا دوه ویڈیو گانے جوڑی کری چھے موقع تو داغی کامنٹ موقع تو آپ آگا ویڈیو کی چھے چاوی ہم ویڈیو جوڑی کری داغی کامنٹ چھے موقع تو نو آگی کے دیر زیاد خلقو دوت شاہ لہ خیری کری چونکہ دوت شاہ پا مر گئے حل پروتے خو بیا والا ہم خلق خیری کئی دا سے دیر کم خلق تی چرتا سو کے بیو دو کسانے چاہی والا دعا کری نو ٹول کامنٹ دا سے ویچے بس آگا زما پا خلا ہم نرازی یو کس پا مر گئے حل پروتے ہو بیا ہم دا سو جرا دا دی کمری دا دی مائک غلط یوز دے غلط یوز سنگر ہے چھے کم کس دا اسلام خلاف زی کم کس دا پختونو خلاف زی نو آگا با اللہ پاک ہم دے اسلام خلاف یو کس کانٹنٹ روڑی دے اسلام خلاف بے حیائی پیلا ہوئی نو با اللہ پاک سنگا آگا نو اللہ پاک سنگا خوش آلے گی حس کلا ہم نا آگا دنی سمرہ ہم پختانے دی دا غی پر جنونو کی دا دوچالا پا رغت نفرات پروت تے آگا کمنٹس چھے ماو کا دا دیر زیادہ نیگیٹیو کمنٹس دا دوچالا پا کے خیرے ہوئی نو دا دے استعمال چھے کاری مونگا سموکو دا دے کمرے و دا دے مائک استعمال چھے مونگ سموکو نو دا پختانو با مونگ لا عزت را کئی اللہ پاک با مونگ لا پا دے پختانو پا جنونو کی عزت چاہی زمون دا پارا نو دے استعمال گورا مولانا تاریخ جمیل سے بانے ہر ٹیک را گلے چھے کلا ہسپیٹل کے پروتو ہسپتال نبار والا دنیا خلق ناستو دن نا پریدہ باہر والا ناستو چھے دا مولانا تاریخ جمیل سے بکل ٹکی گی چھے باہر روزی چاہو فلیکسونا نیولیو چھے گیٹ ویل سونا والا دے روخ کا ختمونا کے دا جی دا ہسپتال نبار کاری صاحبان راغلی و طالبان راغلی و ای ختمونه کول د مدرسې طالبان راغلی و ای ختمونه کول د سوجه چې مولانا طارق جمیل صاحب دی کمرې دی سوشل میډیا دی مایک ډیر غټ عزت ورکړي په سوجه باندې ورکړي دا ډیر مفتیان عزت مولانا طارق جمیل صاحب مثال مې ذکر کو چې په هغه باندې سموده مخ کې هارت اٹیک راغلی نو دا ویډیو به تاسو هم کتلې وي دا ډیر مفتیان صاحبان چې کله بیمار شي نو هسپتال ټول سکه دا واټس کې چې ټول هسپتال ډک وي ټول طالبان ورغلی وي ټول خخه خلک ورغلی وي غله دواګانې کوي عام کس هم ورغلی وي طالب مفتیان صاحبان پرې دا عام خلق هم ورغلی وی غلط دواګانی کوي سو وجرا جدی صحیح استعمال جدی صحیح استعمال چې چاو کو غل الله پاک ډیر غټ مقام ور کړی غټ عزت ور کی خو چې د اسلام ویډیوز روي د اسلامي کانټنټ روي بل الله پاک یو سبق ور کی بل الله پاک یو عبرت ور کی کم کس چې د ویډیوز په تروبانه باندې د ویډیو په لغه باندې د بل انسان زړه مات کړی وي د اسلام خلاف تلې وي د پښتنو خلاف تلې وي دا غبي دا حل وي چې پروت په آی سی یو کې وي او خلق ور پسې کنزل وي ناګانې بد او خیره ور پسې کوي ډیر زیات افسوس مقام دی ګور الله پاک وای کنه کچت چری چا سره زیاته کول غواړي غټ نه غټ زیاته بل انسان سره دار چې ته دا غ بیزتی وک نو په دې سوشل میډیا باندې تاسو ګورئ را به شي ځان لبه کیمرا کولو کې یو بلګیا شي بل پسې بیزتی بل بلګیا شي بل پسې بیزتی بل الله پاک کوئی ګور دا خو د اوشا کو سمره هم ګنا یعنی کړی دا خو د الله پاک او دا غ حساب کتاب دی دا الله پاک او دا غ معاملې نه کړ زما خو سنو جوړیږي زرا شم زه د اوشا پسې کینم د اوشا داس او د اوشا داس ولې د ما خپل عمل نشته هغه د الله پاک کار دی د اوشا کار دی ګور الله پاک سوي الله پاک کوئی دومره ګنا یعنی کچ رزم کې نه والي تر اوه مسما ونه پوري دا ټول زه ډک شي دومره ګنا یعنی توکا خو یو زل زړه نه وایا استغفر الله او یو اوه کتویا کا نو دا ټول هر سبا استا اوس وجی دا سه بوس وجی دا ټولی ګنا یعنی چې کم دی دا اوس وجی څنګه چې سړې په کاغذونو باندې په ټول وچه اور ورته کی ټول کاغذونو اوس وجی دا سه برستا ټولی ګنا یعنی اوس وجی نو چې الله پاک انسان دا دومره ډیل ور کړی چې الله پاک انسان ته دومره مطلب لاغه په یو استغفر الله دا غره توبه طلبګاری الله پاک ګور الله پاک کوئی چې دا انسان چې کم دی ما چې کم انسان پیدا کړی دا د خلینو به کله استغفار وزي الله پاک دی په تمه ناست وي نو تاسو ګور یو انسان چې خپل مور خفه شي نو اش رضا کوي یا یو انسان غلط کارو کی مورته خفای نو بچی چې کله پګیټ وردن شي مورته مخ واړی الله پاک موږ نه مخ ناړی موږ سمره ګوره ګنا یعنی کو سمره ګوره الله پاک ناراضه کو خو بیا هم الله پاک موږ نه خفه کیږي موږ په مینه ګوره موږ سره سمره ډیره مینه کوي الله پاک کوئی زما خانه کا به ماته خدای انسان زړه به ماته نو ډیر زیات ویډیو مطلب دا و یو پیغام پکې دا و چې که یو انسان ښه کار کوي نو په ښه یادیږي یو انسان که غلط کار کوي نو که قبر کې پروت یو بوله خلک کنزل کوي آی سی یو خو لا وړه خبره ده که قبر کې دننه پروت یو بوله خلک خیرې کوي نو داسې کانټینټ داسې ویډیوز موږ سوشل ورکرز له پکار دي څومره هم ویډیوز کریئیټرز دي داسې کانټینټ داسې ویډیوز موږ له جوړول پکار دي چې سبا مو څوک په ښه یادی کنه سبا خو را پیسې کلاسو جتای چې الله فلانې دی فلانې او بخیا الله فلانې د روغ صحت ورکړه پس عمدا کیمرا عمدا مایک چې کوم نه دا به تعالی عزت هم درکوي دا به تعالی ذلت هم درکوي خو سوچ چو کی چې دا موږ څنګه استعمالو یو شاړغون ته ویډیو یو شاړغون ته پیغام ولا دوت شاد دي کیس حواله سره نو دا ویډیو کتر ډیر زیاته مې ربانی ویډیو مخ کې ملګرو سره ضرور شریک کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب پیج هم لایک کړئ ډیر زیاته مننه والسلام